د پښتو پوسټ چینل درنو او قدرمن منوالو سلام مینا او احترامات می قبول کئ. تاسو د یو ډیر دردونکو خبر نه خبروم چې دا واقعا سورز وړاندې په 400 کې شوې ده چې د پښتونخوا یو لوی خار دی او د دې واقعې تفصیل داسې دی چې یو بدبخت خزر را پسیدلی ده د خپل یار په سلا باندې خپل خاون وجل دی، بیا یې د هغه نه سر او لاسونه هم کټ کړي دي، هغه په یو ځای کې خښ کړي دي او نور جسد یې ورله بل ځای کې سیند ته غورځولی دی چې اوس دغه قاتلان نیول شوي دي. نو تاسو سره تفصیل شریکوم، موږ سره تر اخره پاتې شئ. درنو دوستانو، ویل کېږي چې د دغه ښځې او د دې یار یې په خپل منځ کې د ډېر وخت نه تعلقات و، او داسې هم ویل کېږي چې دا ښځه مخکې هم یو سړی کړی وه چې د هغه نه دوه بچي وو، بیا هغه پرېښې وه او د بل سړی سره یې واده کړی وو چې د ده نه هم دوه بچي وو، یعنې ټول یې څلور بچي وو، او اوس یې د دې سړی سره لاره جوړه کړې وه چې دا کس په خپلو خبرو کې وایي چې دا کوم کس یې قتل کړی، یعنې د دغه ښځې خاوند د دې هلک دوست و ملګری و، او دوی به کور ته تګ راتګ هم کولو چې په همدې وجه باندې د دې ښځې سره یارانه دوستانه جوړه شوې ده، او دغه ښځې ورته ویلي چې زما خاوند په ما باندې ظلمونه کوي. نو د دې نه پس چې کله د دوی په منځ کې دا مشکلات زیات شوي، نو بیا خپل خاوند دغه ښځې ته طلاق ورکړی دی، او دې سړی بیا ورته سینه ډبولې وه چې زه در سره واده کوم. خو بیا د واده کولو په دوران کې د دوی په عدت کې درې میاشتې وې، خو چې کله دغه عدت پوره کېدو، د عدت نه مخکې د دوی په منځ کې داسې مشکلات مخې ته راغلل چې دا هلک کور ته ورغلی دی او په دغه خاوند یې ورله ګزارونه کړي چې در مرګ تر حده یې رسولی. په دې کې ورسره یو بل کس هم شریک و چې هغه سره چنګچی وه، او هغه دغه مړ وجود بیا د یو ځای نه بل ځای ته وړی دی، او سر لاسونه یې کټ کړي دي، تینا بل نیم جسد یې ورله بل ځای کې خښ کړی دی، یعنی د سهولت کار په طور یې ورسره کار کړی دی چې د هغه نوم حسین الله دی. او کوم کس چې دا کار کړی دی، یعنی کوم کس چې د ښځې سره یارانه وه، نو د ده نوم عباد دی، او کوم کس چې دوی وژلی دی، یعنی د دغه ښځې د خاوند نوم محمد جمیل دی. دغه ښځه په خپلو خبرو کې دا هم وایي چې زه په قتل باندې پیمانه نه یم، خو د دې بچو چې کوم فریاد کړی دی، یعنی کوم دردونکې افسوسناکې جړاګانې کړي دي او خپل پلار پسې جړلي، نو یقینا چې هغه دلته د شریکولو نه دي، ځکه چې ډیر زیات ظلم شوی دی. د داسې قتلونو د مخنیوي همدا یوه لاره ده چې حکومت داسې کسان راځوړند کړي، سخته سزا ورکړي، په چوکونو کې وزړوي، راځوړندې کړي، نو بیا به څوک دا جرأت نه کوي چې پردو ښځو سره یارانې دوستانی وکړي او یا پردو ښځو ته په غلطه سترګه وګوري. درنو دوستانو، دا یو تازه خبر، یو تازه ویډیو چې موږ تر تاسو در رسوله. ستاسو ټولو ډیره مننه کوم، خوشحاله اوسئ، بریالي به غواړم.